د امریکا له لوري د افغانستان د کنګل شوي پانګې آزادولو په موخه د غبرګونونو دوام د افغانستان د صنایعو او کارونو د بندو پیسو د آزادولو غوښتنه وکړه او کنګل شوي شتمني د افغانانو وبلله. دوی د امریکا ولسمشر جو بایډن هغه فرمان سره مخالفت وکړ چې ګنې د افغانانو د پانګې نیمه برخه د سپتمبر 11مې پیښې قربانیانو ته ورکړل شي. حکم اخیر بایدن مبنی بر بخشیدن سرمایه مردم مظلوم رنجیده افغانستان به خاطر قربانی های 11 سپتامبر ایره یک فیصله امر غیر عادلانه، غیر قانونی و تجاوز بر یک ملت ایره میدانه که ایره ما کاملا صنایع مادن افغانستان این تصمیم و این فیصله غیر عادلانه را کاملا نقد میکنیم. د یاد خونې د نړیوالو اړیکو مرستیال به وویل کنګل شوي شتمنۍ د سوداګرو پر وړاندې ستونزې پیدا کړې او که پانګه آزاده شي دغه ستونزې به ژر حل شي. امروز ما در بانکهای افغانستان پول داریم، مواد خام ذخایر کارخانه‌های ما خلاص شده، ما امروز مواد خام نداریم اما پول ما از داخل بانک تیتی نمیشه به کشورا. این واقعا یک فاجعه است. د کنفرانس نی ویناوالو بیا په ملګرو ملتونو سربیره په ځانګړي ډول اسلامي هیوادونو غږ وکړ چې د بایدن د پریکړې مخالفت وکړي او د افغانستان شتمنی افغانانو ته وسپاري. اسلامي هیوادونه په دې کې دومره رول لري کچیر ته غوی نن خپل غږ ته یو اتفاق باندې پورته کنه د افغانانو سرمایه چې د ټولي دنیا سرمایه نشي خوړلای کنه یو مملکت خو پرې ده. نو دا په واقعیت کې مسلمانان باید په دې کې یو شي او په ټولو باندې ما مخکې خپلو خبرو کې مو ویلي چې موږ ګوندي هیوادونه چې څومره د موږ همسایا هیوادونه دي هغه ټول مسلمانان دي، دا ټول باید لاس په کار شي په دې مورد کې، ځکه که چیرته په افغانستان کې بې ثباتي راغله افغانان بې ثباته شو همدغو ګوندي هیوادونو بې ثباتي ټوله همدې دې افغانانو نه به جوړیږي، هغه ملکونه به هم بې ثباته کیږي. نو په کار دا ده چې اسلامي هیوادونه او باید ټول په دې کې یو آواز پورته کړي د افغانانو سره یو ځای پورته کړي، ځکه دا د افغانانو نه د سکتوري تنا د سکتوري خصوصي پیسې دي او نه د یو بلې جاغه جامع پیسې دي، نه د سیاسونو پیسې دي، نه د امارت پیسې دي، نه د تیر جمهوریت پیسې وي، دا ټول د افغانانو سرمایه ده. له هغې وروسته چې بایدن د یو فرمان له لارې د افغانستان کنګل شوي شتمني آزاده او نیمه یې د سپتمبر پیښې قربانیانو ته ځانګړې کړه، له جدي غبرګون سره مخامخ دی. نه یوازې افغانان بلکې په امریکا کې هم مخالفت شوی او د افغانانو 2 میلیارده ډالرو د خوندیتوب او افغانانو ته یې د واک ورکولو غوښتنه کوي. لومړی د شتمنۍ کنګل او اوس یې د سپتمبر پیښې قربانیانو ته د نیمې برخې ورکړې خبر د افغانستان په اقتصادي وضعیت بد اغېز کړی او فقر لا د پراخېدو په حال کې دی.